دې دواړو کې جانانه بس یو کار وکړه خو وکړه دعا که راته نه کوې هزار وکړه خو وکړه مننه. او په هسې کور کې ناسته باندې بدي سړی ښکاري، په هسې کور کې ناسته باندې بدي سړی ښکاري، که کار نه کوې د خان بابا بیګار وکړه خو وکړه. سلامونه ملګرو، نقیب یوسفزی یم. په دغه امید چې روغ جوړ به ملګرو یو ځل بیا راغلی یم د نصیب یوسفزي صاحب څنګ له په دغه نصیب صاحب ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ چې موږ له دې وخت راکړو دغه پروګرام دپاره په دې دومره مصروفیاتو کې. نو ډېره زیاته مننه نصیب صاحب ستاسو. ړومبي خو ټولو ملګرو ته، خپلو مینهوالو ته، ستاسو مینهوالو ته سلامونه، نیکې ښې احترامات. د هغې نه پس ستاسو ډېره مننه کوم چې ما له مو موقع په دویم ځل راکړه، زموږ دې جونګړې ته رالی، دونه عزت مو راوبخښه. ډېره زیاته مننه. ډېره زیاته مننه نصیب صاحب، ستاسو هم ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ چې موږ له مو وخت راکړو. ډېره مننه. نصیب صاحب ژوند مو څنګه روان دی؟ د خیره الحمدلله، شکر دی. ژوند نه ښه مطمئن یم او ښه په سورسار باندې د رب کرم دی روان. نصیب صاحب کتاب کتاب د خیره کمپوز دی او کار پې مکمل دی، شاعرانو پې لیکل هر څه مکمل دی، بس صرف چاپ ته خبره پاتې ده. خو زما بس دغه سوچ دی چې کله کلي ته لاړ شم انشاءالله په خپله به چې کتاب چاپ کړم. ډېره ښه ده. الله دې وکړي ستاسو دغه کتاب راشي نصیب صاحب، موږ ته نه هم خوندوالو کوم چې دغه کتونکي دي هغوی ته نه هم خوندوالي. نصیب صاحب خبرې به کمې کړو او که دې خوښ چې کلامونه زیات کړو، ملګرو سره کلام شریک کړئ تاسو. صحیح دی جی. کلام نه مخکې څو شعرونه چې نن خو بیخي یم خراب وسکم، نن خو بیخي یم خراب وسکم، نن به یو څو ګوټه شراب وسکم. مننه. نن خو بیخي یم خراب وسکم، نن به یو څو ګوټه شراب وسکم، او ستا بېروخۍ ته چې زه ګورم اشنا، ستا بېروخۍ ته چې زه ګورم اشنا، ویم چې ځان مړ کړمه تیزاب وسکم. مننه. ستا بېروخۍ ته چې زه ګورم اشنا، ویم چې ځان مړ کړمه تیزاب وسکم، کله چې غم دې زورور شي په ما، اوښکې د سترګو د دریاب وسکم. مننه. کله چې غم دې زورور شي په ما، اوښکې د سترګو د دریاب وسکم، نصیبه دومره چې مې غم غلط کی، نصیبه دومره چې مې غم غلط کی، صرف به دومره په حساب وسکم. مننه. مهرباني. غزل دی نقیب صاحب چې دې دواړو کې جانانه بس یو کار وکړه خو وکړه، دې دواړو کې جانانه بس یو کار وکړه خو وکړه، دعا که راته نه کوې هزار وکړه خو وکړه. مننه. او په هسې کور کې ناسته باندې بدي سړی ښکاري، په هسې کور کې ناسته باندې بدي سړی ښکاري، که کار نه کوې د خان بابا بیګار وکړه خو وکړه. مننه. مهرباني. په هسې کور کې ناسته باندې بدي سړی ښکاري، که کار نه کوې د خان بابا بیګار وکړه خو وکړه. مننه. چپ ولې اظهار مې درته وکړه جواب راکړه، چپ ولې اظهار مې درته وکړه جواب راکړه، که زړه دې نه وي یاره نو انکار وکړه خو وکړه. مننه. مهرباني. مننه. چې چپ ولې اظهار مې درته وکړه جواب راکړه، که زړه دې نه وي یاره نو انکار وکړه خو وکړه. او نقیب صاحب یا دم او یا تعویز او یا څه بل څه ملا جانه، یا دم او یا تعویز او یا څه بل څه ملا جانه، څه غم مې د پر هر زړګي بیمار وکړه خو وکړه. مننه. نصیب دې یم جانان دې یم په ګل باندې مې وله، نصیب دې یم جانان دې یم په ګل باندې مې وله، که ګل نه وي د کاڼي دا ګزار وکړه خو وکړه. مهرباني. غزل مطلب ده چې شي پښتانه به رابېداره تماشه کوه ته، شي پښتانه به رابېداره تماشه کوه ته، یو ورځ به راشي غیاره تماشه کوه ته. مننه. او د ستا په زهرو به هم تا وجنمه یادې ساته، د ستا په زهرو به هم تا وجنمه یادې ساته، زما لستوڼي کې خاماره تماشه کوه ته. مننه. د ستا په زهرو به هم تا وجنمه یادې ساته، زما لستوڼي کې خاماره تماشه کوه ته. او بیرته به بیا را ژوندی کېږي هغه مړه سندره، بیرته به بیا را ژوندی کېږي هغه مړه سندره، انشاءالله ووایه فنکاره تماشه کوه ته. مننه. د ستا غرور به ستا په سر کې ماتومه په ځان، مینوم به د دلداره تماشه کوه ته. مننه. د ستا غرور به ستا په سر کې ماتومه په ځان، مینوم به د دلداره تماشه کوه ته. ته به زما شي زه به ستا شم ته غم څه کوې، ته به زما شي
زه به ستا شم ته غم څه کوې ویې زما نصیبه خواره تماشه کوه ته مننه ته به زما شي زه به ستا شم ته غم څه کوې ویې زما نصیبه خواره تماشه کوه ته یو غزل به ویم هغې نه مخکې راته یو څو شعر وویم چې غزل نه مخکې څو شعرونه یي چې صابر یې کړم خاطر یې کړم شاکر یې رانه جوړ کړ صابر یې کړم خاطر یې کړم شاکر یې رانه جوړ کړ د غمه دې قربان شمه شاعر یې رانه جوړ کړ مننه صابر یې کړم خاطر یې کړم شاکر یې رانه جوړ کړ د غمه دې قربان شمه شاعر یې رانه جوړ کړ او نقیب صاحب ما صرف دومره وویل چې مینه کې ثواب دی ما صرف دومره وویل چې مینه کې ثواب دی فتوا یې په ما ورکړله کافر یې رانه جوړ کړ مننه ما صرف دومره وویل چې مینه کې ثواب دی فتوا یې په ما ورکړله کافر یې راله جوړ کړ او د زړه نه یې وباسمه په زړه ظلم کومه د زړه نه یې وباسمه په زړه ظلم کومه نصیب هغه د بل کړله جابر یې رانه جوړ کړ مننه او دغه یو غزل ویم چې ورپورې محبت کې دی الزام باندې یادېږي ورپورې محبت کې دی الزام باندې یادېږي د چم کې یو سړی دی په بدنام باندې یادېږي مننه چې چا هم ورکتلی دي زړګی پې بایللی ښایسته یې تورې زلفې دي په دام باندې یادېږي مننه مهرباني د حسن پلوشې لور په لور باندې خورې دي یار ځکه ګل بدن او په ګل پام باندې یادېږي مننه په بام باندې ورپورته شم سر لارې ته ښکاره کم اکثر مې مسافر لالې ماښام باندې یادېږي مننه په بام باندې ورپورته شم سر لارې ته ښکاره کم اکثر مې مسافر لالې ماښام باندې یادېږي نصیبه زه یې نسکم دا دې لاړم درنه کور ته خبر یې دا شراب ګورې حرام باندې یادېږي مننه نصیبه زه یې نسکم دا دې لاړم درنه کور ته خبر یې دا شراب ګورې حرام باندې یادېږي ډېر ښه ډېر زبردست یقینا ملګرو نصیب صاحب ډېره خوږه شاعري کوي تاسو به ته هم خوند اخیستی وي ما ته نه په خپله هم خوند واخیستو ډېره زیاته مننه نصیب صاحب خوشحاله اوسئ چې موږ له دې وخت راکړو ژوندی بریالی اوسئ انشاءالله بیا به راځو ملګرو دې نه به تاسو لپاره زه کلامونه ریکارډ کوم او ډېره زیاته مننه